د خبرونو سرټکی د افغانانو د هیلمندۍ تر ټولو ټیټه کچه وروستۍ څېړنې ښیي چې د افغانستان ډیری اوسیدونکي د هیواد راتلونکي لپاره ناهیلي دي. کسانی که فکر میکنن که در جهتی که کشورشان پیش میره جهت نادرست است، فیصدی از اونا بالا رفته. د کارموندنې په موخه د حکومت هڅې د ولسمشر نوې ژمنه د هیواد په 4200 کلیو کې د کارموندنې پروګرام پیلیږي. تا خزان سال آینده تولید برق در افغانستان دو برابر می شود. د افغانستان په سوله کې د پاکستان رول. د پاکستان د کورنیو چارو وزارت وایي چې هیواد یې د افغانستان په سوله کې اړین رول لري. او د داعش پر وړاندې د امریکې پر کړندلارې ټینګار. باراک اوباما وایي چې په سوریه کې به خپل ځواکونه پلی کړي. السلام علیکم. د یک ټلویزیون څخه د محل پښتو خبري ټولګې ته ښه راغلاست. زه ذبیح الله سروري یم. د ننګرهار پوهنتون 22 تنه محصلینو چې د لړم په 22مه د جلال آباد په ښار کې د لاریون پر مهال د طالبانو او داعش بیرغونه پورته کړي وو د ملي امنیت لخوا ونیول شول. د ملي امنیت عمومي ریاست د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره ویلي چې نیول شویو محصلینو په ننګرهار کې له داعش، طالبانو او د حزب اسلامي له پوځي څانګې سره اړیکې لرلې دي. خبر پاڼې زیاته کړې چې دغې ډلې غوښتل په راتلونکو ورځو کې یو ځل بیا لاریون وکړي. په همدې حال کې د ننګرهار والي سلیم خان کندوزي د یوې خبري غونډې پر مهال ویلي چې دغو محصلینو د دولت له وسلوالو مخالفینو سره اړیکه لرله او د مرکزي حکومت په لارښوونه د ملي امنیت د کارکوونکو لخوا نیول شوي دي. 22 کسان محصلین ونیول شو چې له دې سره یو سلسله معلومات، یو سلسله بیرغونه او همدغه سره د دوی په اتاقونو کې د دښمن لپاره د هغې په حق کې ځینې لیکنې وې، هم په دیوالونو باندې هم د دوی سره دا 22 کسان نیول شوي دي. زمونږ به انشاءالله کوشش کوو چې دې روند ته ادامه ورکړو. د راتلونکي په اړه د افغانستان د خلکو ناهیلۍ د تیرو 10 کلونو په لړ کې وروستۍ کچې ته رسېدلې دي. د آسیا بنسټ نوې نظر پوښتنه ښیي چې ډیری افغانان د هیواد د راتلونکي په اړه نخوښه دي. دغه نظر پوښتنه چې د هیواد په 4200 ولایتونو کې له 9500 تنو ترسره شوې ده، ناامنۍ، وزګارتیا او اداري فساد د خلکو د لویو ستونزو په توګه یاد شوې دي. دغه راز د ټاکنو خپلواک کمیسیون د خلکو لخوا د بې اعتباره بنسټ په توګه یاد شوی دی. د تیرو 10 کلونو په ترڅ کې د هیواد د راتلونکي په اړه د خلکو هیلې وروستۍ کچې ته رسېدلې دي. د آسیایي بنسټ مسؤلین وایي چې دغه نظر پوښتنه د هیواد په 4200 ولایتونو کې له 9500 شپږ اتیا تنو سره شوي چې 2 اتیا سلنۍ کلیوال او 13 ښاري اوسیدونکي وو. د نظر پوښتنې له مخې 84% ځواب ویونکو ویلي چې افغانستان په سمه توګه پرمخ درومي، په داسې حال کې چې دغه شمېره په 2014 کال کې 45% وه. 50% افغانان باور لري چې افغانستان په ناسم ډول پر مخ روان دی. د دغې سروې ځواب ویونکو ناامنۍ، اداري فساد او بیکاري لویې ستونزې بللې دي. خوشبینی در طول 10 سال گذشته در حد اقل خود، در پایین ترین سطح خود در سال 2015 قرار داره. فیصدیش دوستای ما برتان خواد گفتن، اما دوستایی که میگن که اونا فکر میکنن که کشورشان در جهت درست در حرکت است، فیصدیش فوق العاده پایین آمده متاسفانه. و همزمان کسانی که فکر میکنن که در جهتی که کشورشان پیش میره جهت نادرست است، فیصدی از اونا بالا رفته. د دغې نظر پوښتنې له مخې د ملي یووالي له حکومت څخه د خلکو د خوښۍ کچه په 2014 کال کې له 15% په 2015 کال کې 50% ته راښکته شوي. په دې ترڅ کې د ټاکنو خپلواک کمیسیون د خلکو پر وړاندې کم باوره بنسټ معرفي شوی. په داسې حال کې چې دغه کمیسیون باندې باور په 2014 کال کې له 6% په 2015 کال کې 6% ته راټیټ شوی. له دې سره سم 45% خلک داعش د هیواد د امنیت پر وړاندې ګواښ بولي. بلخوا دغه نظر پوښتنه ښیي چې امنیتي ځواکونه د خلکو پر وړاندې ښه باور لري، سره له دې چې ډیری باور لري دوی د بهرنیو ځواکونو مرستې ته اړتیا لري.
در مجموع نشان میده که اعتماد مردم بالای نیروهای امنیتیشان تا بال پایین نامده. انوز هم سطح اطمینان مردم بالای نیروهای امنیتی موجود است که البته یک خبر بسیار خوش است. میگن که بله، نیروهای امنیتی افغانستان به حمایت نیروهای خارجی ضرورت داره. اروپایی هیوادونو تا په پراخه کچه د ځوانانو تیخته د هیواد راتلونکي په اړه د خلکو د ناخوښۍ یو دلیل بلل شوی. خو د ملي یووالي حکومت مشرانو ټینګار کړی چې د هیواد وضعیت دومره هم بد نه دی او ځوانان باید په هیواد کې پاتې شي او راتلونکي ته هیله من واوسي. ولسمشر غني د کار جوړونې لومړني ملي پروګرام کې د هیواد په 4200 کلیو کې د کاري اسانتیاو د برابرولو خبره وکړه. نوموړي دغه راز د ولسو لویو او وړو بندونو د جوړولو په برخه کې هم پر هڅو ټینګار کړی دی. ولسمشر د خلکو لپاره د استوګنځایونو د برابرولو په برخه کې هم ژمنه وکړه او زیاته یې کړه چې چین د 10000 کورونو د جوړولو لپاره چمتووالی اعلان کړی. د کار جوړونې لومړني ملي پروګرام کې د حکومت د کاري اسانتیاو د برابرولو د معرفي کولو پروګرام په دا سال کې چې بیکاری د خلکو پر وړاندې لویه ننګونه ده، ولسمشر غنی راغلی څو خلکو سره د کاري اسانتیاو د برابرولو ژمنه وکړي. د کرنیزو محصولاتو د زیاتوالي لپاره له بزګرانو سره مالی مرسته د حکومت له اساسي پروګرامونو څخه ده او ټاکل شوی چې دغه پړاو په 4200 کلیو کې پلی شي. هدف اصلي پروګرام ملي اشتغال زایی ایجاد زمینه های کار و اشتغال جدید برای مردم است. تلاش می شود که در قالب این پروگرام ملی هم برای شهرنشین ها و هم برای روستانشین ها کار ایجاد شود. به کلیوک وارو، سید باغونو او کروندو ده حاصلاتو ده زیاد تولو، ده اوبو لگولو، ده سیستم ده خکولو او ده زراعت ده بهتر کولو لپاره زارینو تا مالی مرستی ورکنو. د برېښنا انرژي چې ټولې تولیدي او ودانیز برخې ورسره تړاو لري په هیواد کې کچه ډیره لږه ده. خو ولسمشر غني وایي چې د کار جوړونې په ملي پروګرام کې ټاکل شوی چې راتلونکو 12 میاشتو کې د هیواد په 12 ولایتونو کې 12 لوی او کوچني بندونه جوړ شي. تأمین برق برای انکشاف اقتصاد و ایجاد کار یک امر مهم است. تا خزان سال آینده تولید برق در افغانستان دو برابر می شود. در حال حاضر ما 231 مگاوات برق از تأسیسات و منابع آبی و داخلی خود تولید می کنیم. اما با توفیق الهی همین وقت سال آینده این مقدار تا دو برابر افزایش می یابد و 240 مگاوات برق دیگر تولید خواهیم کرد. سرپناه چې د خلکو له اساسي اړتیاو څخه بلل کیږي او د تیرو 14 کلونو په ترڅ کې ورته چندانې پاملرنه نه ده شوې، په ظاهره د کار جوړونې ملي پروګرام په برخه کې د ملي اولي حکومت له لومړیتوبونو څخه ده او چین هغه هیواد بلل شوی چې په دې برخه کې له افغانستان سره د مرستې ټټر وکړی دی. همان گونه که وعده کرده بودیم، کارهای ابتدایی روی خانه‌سازی و شهرسازی را آغاز کردیم. هدف این است که نزدیک به 100,000 باب منزل ارزان قیمت را بسازیم و برای تأمین منابع مالی آن به مراجع مختلف در حال مذاکره هستیم. در نتیجه این تلاش های ما کشور دوست چین موافقه کردند که منابع کار ساخت و تعمیر 10,000 خانه را بپردازند. هغه ژمنې چې ولسمشر د کار جوړونې لومړني ملي پروګرام د اعلامولو پر مهال خلکو سره کړي کولی شي چې په ښارونو او کلیو کې د کاري اسانتیاو د برابرولو د بیکارۍ د له منځه وړلو په برخه کې هیلې رامنځته کړي. خو د دغو پروګرامونو د عملي کولو تر وخته باید خلک انتظار وباسي. د افغانستان د سولې خبرو په برخه کې پاکستان د پام وړ ونډه لري. د پاکستان د کورنیو چارو وزارت د دغه ټکي په څرګندولو سره وایي چې د کابل او اسلام آباد په اړیکو کې د ګڼو ستونزو په شتون سره بیا هم دغه هیواد چمتو دی څو د سولې په برخه کې خپله په ښه توګه ونډه واخلي. په بل پلو ایران په خپلو سرحدي سیمو کې د داعش ګواښونو د مخنیوي لپاره چمتووالی نیسي. په افغانستان کې د امنیت د ټینګښت په برخه کې د پاکستان ټینګار. د پاکستان د کورنیو چارو وزیر له یو شمېر ایراني ورځپاڼو سره په خبرو کې ویلي چې اسلام آباد او تهران په افغانستان کې د امنیت د ټینګښت لپاره تل چمتو دي. د پاکستان د کورنیو چارو وزیر ټینګار کوي د افغانستان امنیت د ټولې سیمې په ګټه دی. د افغانستان او پاکستان ترمنځ اړیکو کې د ستونزو سربیره اسلام آباد اوس هم د یو امن او باثبات افغانستان غوښتونکی دی او دغه هیواد د افغانستان او طالبانو ترمنځ د سولې خبرو د اسانولو په برخه کې رول لري. له دې سره سم چین چې د پاکستان له نږدې متحدینو او د افغانستان شمالي ګاونډی دی وایي هر وخت چې د افغانستان حکومت چمتو شي دغه هیواد به د سولې خبرو د نوي پړاو کوربتوب وکړي.
په هغه صورت کې چې دواړه خواوې د افغانستان حکومت او طالبان وغواړي دغه هیواد چمتو ده چې د سولې خبرو کوربتوب وکړي. دغه راز په پام کې ده چې د روانې میاشتې په وروستیو کې کابل او اسلام آباد ګډ اقتصادي کمیسون جوړ کړي. په دغه کمیسون کې به د سوداګریزو فعالیتونو اسانتیا، د اوسپنې پټلۍ پروژه، افغان محصلینو لپاره تحصیلي بورسونه او ګډو اقتصادي فعالیتونو په اړه بحث وشي. بلخوا ایران هم په افغانستان کې د داعش پر وړاندې مبارزې په برخه کې چمتووالی نیسي. د هغه هیواد د ځمکنیو ځواکونو قمندان خبرداری ورکوي چې د افغانستان په خاوره کې د داعش د هیڅ ډول فعالیت څخه بې خبره نه پاتې کیږي. په دې ورځو کې د داعش یو شمېر ځواکونه د افغانستان په شمال کې شتون لري او د ایران سرحد ته د نږدې کېدو نیت لري، خو د ایران خلک باید ډاډه اوسي او هیڅ اندېښنه دې نه کوي، ځکه پوځ او پولیس یې په بشپړه توګه دفاع ته چمتو دي. خو یوازې ایران نه ده چې په هیواد کې د داعش له شتون څخه اندېښنه لري. روسیې هم څو ځله ویلي چې دغه ډله ټولې اسیا سیمې او د چین یو شمېر برخې تر برید لاندې نیسي او اړتیا ده چې د دغې ډلې پر وړاندې مبارزې لپاره باید یو موټی شو. په کابل کې د محصل یا زده کړیال نړیواله ورځ ولمانځل شوه. یو شمېر محصلینو په بېلابېلو مراسمو کې په هیواد کې د محصلینو پر وړاندې ننګونې، غوښتنې او ستونزې مطرح کړي. پخوانی ولسمشر حامد کرزي هم له ځوانانو وغوښتل هغه سخت کارونه چې په نورو هیوادونو کې کوي په خپل هیواد کې ترسره کړي، خو تیښتې ته دې مخه نه کوي. د محصل نړیواله ورځ د نړۍ په یوه بدتره هیواد کې سلګونه محصلینو د بېلابېلو پروګرامونو په ترڅ کې په رسمي ډول دغه ورځ ولمانځله. مخکینی ولسمشر حامد کرزي هم په دې اړه جوړه شوې غونډه کې وویل چې په هیواد کې د ځوانانو لپاره کاري زمینه شته، دغه راز د زده کړو لپاره هم اسانتیا برابره شوې او اړتیا نشته چې ځوانان بهر ته لاړ شي. هغه ښکلې آینده ستاسو په تعلیم او په لوست کې ده. غمونه راباندې راځي، مشکلات راباندې راځي، خو دا ټول ناکامه کېږي. نو څوک افغانستان ملک الطوایفي کولی شي، نو څوک افغانستان په برخو ویشلی شي، نو څوک په افغانستان کې تفرقې اچولی شي. په هغه کې تاسو فکر مه کوئ، بیا هم خپل کار وکړئ. دغه غونډه کې حامد کرزي بهرنیان وګواښل او زیاته کړه که چیرې زموږ د خاورې پر سر له پردیو سره معامله وکړي قرار به پاتې نه شي. که دا وکړي، یعنې زموږ ملي وحدت احترام وکړي، زموږ د حاکمیت ملي احترام وکړي او ډېرې معاملې د پردو سره زموږ پر سر ونه کړي، بیا د دوی غرض نه پلو. که دا ونه کړي، بیا به ورسره ګورو. د افغانستان د محصلینو ټولنې دغلته محصلینو لپاره پروګرام جوړ کړی. دغه غونډه کې د لوړو زده کړو وزیره د لوړو زده کړو په برخه کې له پرمختګونو وایي. د نوموړي په وینا د سږ کال کانکور ازموینه کې به د تیرو کلونو په پرتله روڼتیا موجوده وي. کانکور به مسابه یک پروسه ملی تا چند روز دیگر آغاز خواهد شد و تلاش ما این است تا این پروسه آری از هر نوع تقلب و با شفافیت کامل برگزار گردد و اقدامات نیز در زمینه صورت گرفته است. خله دې سره سم د کابل طبي پوهنتون استادانو د هغه څه په اړه چې د دغه پوهنتون د ځمکو غصب بلل کېږي کاري اتصاب کړی، وایي چې دولت غواړي د دغه پوهنتون د زړه څېړنیز انسټیټوت خصوصي برخې ته ورکړي. چطور میتونیم که ساحات پوهنتون برای یک تصدی داده شود که مسئله ما در اونجا رفته نتانه، استاد ما در اونجا رفته نتانه؟ اگر آرام بشیم منصوب قدمی ما دوباره به ارگانهای دیگه واگذار میشه. بنان استادا شورای سراسری استادا را دعوت کردیم. فیصله شورای سراسری استادا به این شد که باید ملکیت‌ها و جایدادهای پوهنتون طبی کابل دوباره برش داده شود. خب بل لور ته محصلین خپل ستونزې لري. له هیواد څخه د ځوانانو تیښته چې ډیری محصلین دي د دغو اندېښنو په سر کې ده. بدون شک این کسایی که هستن تحصیل میکنن، آینده سازای کشور هستن. اینا که مثلا فرار میکنن از کشور و با کشورهای اروپایی و آفریقایی اینا میرن، یک زای بزرگ هست. وقتی که از یک مرجع فارغ میشی، پس براتون گفته میشه که باید تجربه کاری داشته باشی. خب وقتی که یک محصل کار نکنه، تمرین نداشته باشه، پرکتیس نداشته باشه، پس از کجا باید تجربه کاری بس برای شنون که وای چی د تیرو 14 کلونو پترس کی حکومت د محصلینو ستونزو ته لږه پاملرنه کړي. د هغه څه خلاف چې ادعا شوي نه د ځوانانو د معیاري زده کړې لپاره کار شوی او نه یې د کارموندنې لپاره کوم بنسټ جوړ شوی. د برېښنا شرکت نن له هندي او الماني شرکتونو سره د برېښنا رسونې دوه لوی تړونونه لاسلیک کړل. دغه تړونونه چې نږدې 2.5 میلیون ډالر ارزښت لري، له ترکمنستان څخه افغانستان ته د 500 کیلو واټه برېښنا مزي غځول، له شبرغان څخه تر مزار شریف ښاره پورې د 220 کیلو واټه
مزی غزول او د غراس د اندخوی او شبرخان د سبستیشنونو جوړول پکې شامل دي. د برښنا شرکت وایي چې دغه پروژې د آسیا پراختیا بانک لخوا تمویل او ټاکل شوي چې راتلونکو دوو کلونو پورې یې چارې بشپړې او ګټنې ته وسپارل شي. د افغانستان بانک خبرداری ورکوي چې کیدای شي راتلونکو څو میاشتو کې د ډالرو پر وړاندې د افغانۍ ارزښت د پام وړ ټیټوالی ولري. د افغانستان بانک مشر خلیل صدیقي ټینګار کوي چې د نړۍ اقتصادي کړکیچ، ناامنۍ، وزګارتیا، د پانګې کمښت او له هیواد څخه بهر ته د ځوانانو تیښته د افغانیو پر وړاندې د ډالرو د ارزښت د لوړېدو لاملونه دي. په همدې حال کې د مشرانو جرګې یو شمېر غړي خبرداری ورکوي که د حکومت مشران د اقتصادي پیاوړتیا په برخه کې ګامونه پورته نه کړي، کیدای شي د افغانۍ ارزښت تر دې هم ټیټ او د لومړنیو توکو بیې به ډېرې لوړې شي. ټول د لومړنیو توکو د بیو لوړوالی او د ډالرو پر وړاندې د افغانیو د ارزښت راټیټېدو لوی لامل د ملي یووالي د حکومت مشرانو ناغېړي بولي. مشرانو جرګې نن د سوداګرۍ وزارت او د افغانستان بانک چارواکي د لومړنیو توکو د بیو او د غرض د افغانیو پر وړاندې د ډالرو لوړېدو په اړه دغې جرګې ته ورغوښتي وو. ماده دهم قانون اساسی جمهوری اسلامی افغانستان حکم میکند که دولت سرمایه گذاری ها تشبثات خصوصی را مبتنی بر نظام اقتصاد بازار مطابق به احکام قانون تشویق، حمایت و مسئولیت آنها را تضمین نماید. و ماده 11 هم حکم می نماید که امور مربوط به تجارت داخلی و خارجی مطابق به ایجابات اقتصادی کشور و مساله مردم توسط قانون تنظیم می گردد. د ملي یووالي د حکومت له جوړېدو وروسته د ډالرو پر وړاندې د افغانیو ارزښت کم شوی، اقتصادي پراختیا له ماتې سره مخ ده، بېکاري ډېره شوې او بهر ته د خلکو تګ ورځ تر بلې ډېرېږي. د افغانستان بانک وایي په یوازې ځان نشي کولی چې د کورنیو او بهرنیو بدلونونو پر وړاندې د افغانیو ارزښت لوړ کړي. سبا در ایالات متحده امریکا هم وضع جنگ که در افغانستان رو یک دلار در امریکا نمی مانه کلی می کشم به طرف اروپا. یک امری تبیز هر جای هر کس می خواهد مسئولیت سرمایه خود حفظ کنه. اینی قضایی است که بانک مرکزی داری هیچ نوع نقش داشته نمیتونه. هیچ من نقش ندارم که من جلوی مهاجر نمیرم که دارین. من نمیتونم برای کس کار ایجاد کنم. این کار بانک مرکزی نیست. ما نمیتونیم امنیت تامین کنیم. متاسفانه ما دو ورثه نیستیم. کار ما نیست. هر کال د ژمي پر رسیدو سره د ګازو بیه لوړیږي. د سوداګرۍ وزارت وایي چې د ګازو د بیې لوړیدل په هیواد کې د ډالرو د ارزښت لوړیدو او ناامنۍ پورې تړلې ده. سردی هوا باعث میشه که مصرف بالا میره و تقاضای مصرف کنندگان و مستهلکین بالا میره، با او خاطر تقاضا زیاد میشه و هرچی که تقاضا در هر جنسی که تقاضا بالا بره خاصیت بازار همی است که قیمت بالا میبرن. پوښتنه دلته ده چې د ملي یووالي حکومت مشرانو د یو نیم کال په ترڅ کې خلکو لپاره کاري اسانتیا نه ده برابره کړي او د امنیت پر ځای د ناامنیو لمن پراخه شوي، بیا نو څه ډول باور کړی شي چې د ملي یووالي حکومت په پاتې موده کې دغه ټولې ناخوالې پای ته ورسیږي؟ د افغانستان له ازادو رسنیو څخه د ملاتړې ادارې یعنی نوې څېړنه ښیي چې د خبریالانو پر وړاندې نږدې 60% تاوتریخوالی د حکومتي ادارو لخوا ترسره کیږي. خو د کورنیو چارو وزارت دغه تورونه ردوي او ټینګار کوي چې امنیتي ځواکونه د خبریالانو د امنیت خوندیتوب په برخه کې ډېره هڅه کړې. له بلې خوا یو شمېر خبریالان هم حکومت او د خبریالانو له حقونو د دفاع ټولنې د هغوی د حق غوښتنې په برخه کې پر ناغېړۍ تورنوي. په کابل کې د امریکا سفیر وایي سره له دې چې افغانستان له ننګونو ډک کلونه تیروي، خو ټینګار کوي چې دغه هیواد به ښه اقتصادي راتلونکی ولري. نوموړي چې د هیواد د متشبثینو د کړنو د ستاینې په موخه جوړه شوې غونډه کې خبرې کولې ټینګار وکړ افغان سوداګر به په راتلونکو کلونو کې د امریکا د آبادۍ پروګرام له لارې په هیواد کې 3500 کاري فرصتونه برابر کړي. د امریکا د پراختیایي ادارې لخوا د هیواد له سوداګرو د ستاینې مراسم روسي څو کلونو کې نږدې 40 خصوصي شرکتونه توانېدلي چې د امریکا د نړیوالې پراختیایي ادارې د آبادۍ پروګرام د تخنیکي ملاتړ په مرسته خپلې سوداګرۍ ته وده ورکړي. دلته راټول شوي څو دغه ورځ ولمانځي. آبادی خودش برنامهش به یک شکلی است، به یک سیستمی است که همکاری مشترک میکنه، هم اونا کمک میکنن و هم ما کمک میکنیم و یک برنامه تعقیبی دارن. خدمات زیاد را بر ما عرضه کردن و بر کمپانی ما مفاد بسیار زیاد رساندن. قبلا ما تولیدات داشتیم در بخش مواد غذایی، اما از وسایل و از تجهیزاتی که ما استفاده می کردیم بسیار زیاد ابتدایی بود که باعث می شد که روزانه امی تعداد تولید ما کمتر باشه.
په کابل کې د امریکا سفیر وایي چې افغانستان سخت ورځې تیرې کړې، خو له دې وروسته د کورنیو سوداګرو د هڅو او نړیوالو هیوادونو په مرسته ښې ورځې د افغانستان په تمه دي. افغانستان له ننګونو ډکې ورځې تیروي، خو موږ دلته راټول شوي یو څو دغه خوښۍ ولمانځو چې تر اوسه ځوانان شته چې دلته پاتې کیږي او د هیواد د پرمختګ لپاره یې هڅه کوي. بل پلو د سوداګرۍ وزارت د آبادۍ پروګرام د سوداګرو د کاروبار د ودې لپاره ګټور بولي. بر اساس ضرورت کمپانیایی که بر اینا امو درخواست میدن، بر اساس هم درخواست پروگرام از اینا خریداری میکنن ماشینالاته که مطمئنن در رشد اقتصادی افغانستان نقش خواهد داشت. د آبادۍ پروګرام د 115 میلیون ډالرو یو پروژه ده چې پلي کول یې د 2012 کال اکتوبر کې پیل شول. دغه پروګرام تر اوسه د 213 میلیون ډالر په ارزښت څه باندې 216 دولتي خصوصي ټولنې له کوچنیو او منځنۍ کچې متشبثاتو سره جوړې کړې. زموږ د نن شپې پښتو خبرې ټولګه پر همدې ځای پای ته رسېږي. له ملتیا منندوی یم. پاته شپه مو نیکمرغه.